بسم الله الرحمن الرحيم. داویش دروغه وی و اذا قیل لهم موکل شوی ویل شدیو تلا تفسدو فی الارض فساد مکوی پزمکی قالوا ویدیو انما نحن مصلحون بیسک منگ اصلاح کون کیو علا خبردار انهم هم المفسدون بیسک خاص دیو فساد کون کی دی ولكن لا يشعرون لكن دون قويه شعورنا لري لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون وإذا قيل لهم أوكل شيو إلى شديوتا آمنوا إيمان راوڑي كما آمن الناس لکه سرنگ چی ایمان راوڑے دے خلقو لکه سرنگ چی ایمان راوڑے دے صحابو قالو نو دی وی دیو انؤمنو کما انؤمنو ایسا ایمان راوڑو منگا کما آمن السبحا لکه سرنگ چی ایمان راوڑے دے دی بیوقوفو الا خبردار انہم هم السبحا و بشک خاص دیو بیوقوفان دی ولیکن لا یعلمون لیکن دیو نپوہیگی پخپل بیوقوف تو باندی وإذا لقوا الذين وكل شيء ملاو شد کسان سر آمنو چ مومنان دی قالوا نی وای دی آمنا من گیمان دا وړه دی وإذا خلو الى شياطينهم او کل چ لاړ شي خپل مشرانو شیطانانو ته قالوا نی وای دی انا معكم بشک من استاذ سر یو انما نحن مستهزئون بشک من کوټوږي کو مومنانو پور الله يستهزئ بهم الله و بدلور کی دیو تر ټو غره دیو و یمدهم موزیات به کی دیو لرفی طغیان هم په سرکشی د دیو کی یا مهون سرگردانا بے عقل وای دین مخ کی تاسو ویلو سورہ فاتحه کی دعا شوی وا الله مونږ ته هدایت لار وخایا سورہ بقره کی داغي جواب شو چې هدایت لار د قران د عمل ور باندې وکي زده کی عمل ور باندې وکي بیا د اول ډلې ذکر شوی د مؤمنانو سره د پنځه صفاتو هغې نه پس بیا په څو آیاتونو کې د کافرانو ذکر وشو دا د منافقانو ذکر شروع نن هم د هغې پسې منظر دی ردي وغه حماقت او ردي وغه شرارتونه او ردي وغه فساد بیانوي و اذا قیل لهم آمنوا کما آمن الناس یعنی د منافقانو مخې ته یو عملي نمونه او معیار کېښودی شو او ورته وویلی شو که واقعي تاسو دومره نالایق او کون ذهنه شوی چې په کفر او ایمان په فساد او اصلاح کې فرق نشئ کولی خپل فساد ته اصلاح وایي خپل او خپل کفر ته ایمان وایي او تاسو دې معیار او نمونې ته وګورئ چې هغه صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین ورته وښودی شو تاسو دې معیار ته وګورئ دې نمونې ته وګورئ او دغسې ایمان راوړئ څنګه چې ایمان دې صحابو راوړی دی دا مخلص او فرمانبرداره دي دیو په دنیا کې د هر څه نه زیات محبت د الله او د هغه د رسول صلی الله علیه وسلم سره کوي د دین دپاره هر قسم قربانۍ ته هر وخت تیاری د انسانیت په صفت کې کامل دي او په حقیقت کې د انسان کېدو مستحق صرف دوی دي منافقان د تکبر د وجې نه ورته جواب ورکوي انؤمنو کما آمن السفها چې تاسو موږ ته کوم خلکو په شان د جوړېدو دعوت راکوئ هغوی خو بېوقوفه دي نعوذ بالله چې دوی صرف د ایمان دیو بېوقوفه را سره وژنه ویله د دې وجنه چې دیو خو صرف د ایمان د وجنه خپل روښانه مستقبل او معاشرتي تعلقات او معاشي مفادات قربان کړي دي چونکې اکثر مسلمانان دغه وخت فقیران او غریبو چې ایمان به را وړو ورسره به بایکاټ هم وشو کلي وطن نه به مو ویستی شو او دې وجې نه دوی سپکاوي د وجې نه مسلمانانو ته بېوقوفه وویله دوی په عام انداز کې مؤمنانو ته بېوقوفه ووي یعنی
منگ ایمان راوڑو انو منو کما آمن السفہا دی بیو خوب غنتی اللہ جواب ورکو علا انہم ہم السفہاو اللہ دیو تا پس سلورو تاکیدات سر بیو خوب ویلا یعنی دیو دیسی بیو خوب بری چی رخ پل بیو خوب تو بینما مرتنش ترے علا خبردار انہم ہم السفہاو بیشک خاص دیو بیو خوبان دی آمنو کما آمن الناس د مفسرینو اتفاق دی په دې خبره چې د امن الناس ترې ناس نه مراد دلته صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین دي. صحابه هغه زموږ دپاره معیاري حق دي، عقیده کې هم په عمل کې هم، یعنې زموږ د ایمان او عقیدې نظریې او عمل دپاره صحابه معیار دی. انشاءالله چې کوم زموږ د مناظرې کورس والا سبقونه دي هغې کې به دا مسله تفصیلا په خپل ځای باندې راشي. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، یعنی د منافقانو د بزدلۍ او د شرارت انتها دا ده چې دوی کله د غریب مسلمانانو سره میلاو شي نو خپل فساد او بېوقوفتوب او جهالت ته عقلمندي ذهانت او اصلاح وایي. دوی وایي یاره موږ خو ډېر عقلمند یو، ذهینان یو، دا نور خلک نه پوهېږي او موږ اصلاح راولو. لیکن کله چې د مالدار مسلمانانو سره میلاو شي او د مالی مفاداتو معاملې دوی ته رسم ملاوېدو امید وي لالچی، نو د مؤمن کېدو دعوه کوي موږ خو مؤمنان یو. او کله چې د انساني شیطانانو سرکشه سردارانو سره میلاو شي نو هغوی ته وایي په زړه سره خو موږ تاسو سره یو، د دې مسلمانانو سره خو هسې موږ ټوغې کوو، مذاق هم ورسره کوو، منه په رښتیا کله هم د هغوی سره نه یو. مفسرین لیکي وایي د دې آیت نه معلومه شوه چې په اهل حقو پورې ټوغې کول دا د منافقانو علامت دی. اهل حق علما چې په هر میدان کې دي هغوی پسې ټوغې کول، هغوی پسې استضاع کول دا د منافقانو علامت دی. الله یستهزئ بهم ویمدهم فی طغیانهم یعمهون. الله تعالی جواب ورکوي منافقانو، زما د مخلص بندگانو سره به تاسو څه مذاق وکړئ، تاسو به څه مذاق وکړئ، تاسو به څه مذاق ونسئ. مذاق ټوغې خو زه ستاسو سره کوم چې ما په تاسو باندې نه منافقت او د گمراهۍ په تیارو کې نه مهلت رسۍ اوږده کړې ده. دوی ګوره منافقان دي او خیال کوي چې ګوره موږ نه ډو څوک خبر نه دي. هغه منافقت کې ورځ په ورځ وخت په وخت باندې خبر نه وځي. یعنی الله ورته فرمایي ما په تاسو باندې نه منافقت او د گمراهۍ په تیارو کې نه مهلت رسۍ اوږده کړې ده او پریښې مې او تاسو د ړندو په شانتې لاسونه خپې وهئ. ستاسو مخې ته نه د زندګۍ څه مقصد شته او نه ستاسو څوک مددګار شته. دویم مطلب د الله یستهزئ بهم دا دی چې الله تعالی یو مطلب آسان دا شو مختصر چې تاسو څه مذاق کوئ، مذاق خو تاسو سره الله کوي. په خپل منافقت کې پرېښې مهلت یې درکړی دی، خبر نه وځئ. چې څومره زیاتېږي منافقت کې د توبې دروازه در پسې بندېږي، الله به سزا سخته درکړي. او دویم مطلب یې مفسرینو دا بیان کړی دی تفسیر بیضاوي والا چې الله تعالی به دوی د استهزا بدله دی ول ورکړي د قیامت په ورځ. دنیا کې به مور کې، آخرت کې به مور کې، لکه څنګه چې بیا ورته میلاو شو وروسته. او ابن عباس رضی فرمایي وایي د قیامت په ورځ به دې منافقانو دپاره د جنت یوه دروازه کلاو کړی شي، یو ته به وایي راځئ جنت ته ننوځئ. خو کله چې دوی هغه دروازې ته ورسي هغه به فوراً بند کړی شي او دیو با اور تا ٹیلو حلشی جنتیان چی ردیو دا حال اوی ننو پا دیو پسی بخان دی. او یو استیزا با ردیو سر دا قیمت بورس کی اگه دا چی پا بول سرات باندی برا مومنانو دا پار یو رنا پیدا کلشی. قرآن مجید اگه ذکر کردی دا کل چور تا منافقان ورسی نو دا مومنانو منافقانو پا منس کی برا یو دیوال قائم کلشی. او یو بل روایت کی رازی چی دا منافقان با جهنم کی دیو تبا اگر دا جهنم داروغه با ارتوازو کی رازی رو سر جهنم نا کل چه سیٹ خب پورو مزلو کی سیٹ ترب تروزی یو کانه بیر آغست پا غی به او ولی پا دا خلو بیر اندی بو لگی خلو بیر دیونو ندکشی واپس پا غی منست ورو رسی پا دی باندی اللہ دیز منگا حفاظتو فرمائی. نو دا برا دیو سر استیزا کی گی دا غدری صورتو نشو. یو صورت دا شو الله یستهزئ بهم چې الله دیو ته مهلت ورکړی دی په منافقت کې، دیو نه پوهېږي. دیو خیال کوي چې یاره بس موږ او ښه پیدا وکړه دلته یارهنه کې پیدا نه کوي، نقصان کې روان دي، تباهۍ طرف ته روان دي. نو دغه استهزا شو ردیو سره.
او دویم دا چې الله پر دیو د استهزاء دیو د ټوکو بدلو ورکی دیو تا. او دریم د ابن عباس رضی الله عنه روایت شو چې قیامت پر ورځ به دیو تر جنت دروازه کولاو شي کله چې دیو ورته نږدې شي نو پورن به بند شي. یا بل تفسیر شو چې د پل د صراط باندې به مؤمنانو لپاره رڼا پیدا شي دیو چې هغوی ته رانږدې شي هغه دیو په منځ کې به پرده حایل شي پرده به راوستی شي. یا دغه بل تفسیر شو چې دا روغ د په جهنم به ورته آواز وکړي راځي راوځئ چې کله ښه مزل وکړي ستړی شي سیټ ته را ورسي په کاڼې غټ کاڼې به ورته را خوله ووهلي او دا خوله به رینو نډکه شي واپس په منځ ته ورسي دغه به د دیو سره استضاع کېږي رسورت به ورسره وي. اولئک نو دا د دیو چې هغه څه کول او ځان ته هوښیاران ویل د دیو د هوښیارتوب همدغه بدله به دیو تر قیامت پورې ملاوېږي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی ان اللہ تعالی لیملا ظالما حتی اذا اخذه لم یقتله. اللہ تعالی ظالم ته مهلت ورکئی او چې کله دې په دغه ظلم کې حد ته ورسیږي نو به کله تر ونه شي تر دې پورې چې بیا ته مهلت نه ورکئی بیا معمولی مهلت هم نه ورکئی چې کله را ورسی. یو خو هغه مؤمن بندې چې کله کله دې باندې معمولی معمولی مشکلات راولي دې متوجه کی توبې طرف ته اخپل گناہ طرف ته متوجه شي توبه وباسي الله ته. نن محترم مونږ چې دې آیتونو نه مونږ ته دا سبق ملاویږي چې مونږ د اهل حق کلک ملګرتیا وکړو. د جنه چې کله راحت وي نو بیا د اهل حق سره ولاړ یو او چې کله مشکلات وي نو بس بیا لاړ شو. هغه د اهل حق خلاف چې نن کوم میډیا لګیا ده کوم خلک کار کوي بیا د هغوی ملګري شو واپس. بیا مؤمنانو دغه ده مدارس والا او دغه علما کرام دغه نیکان خلق دغه مخالفت او مقابله شروع کړه. چیرن محترم دا ډیر خطرناک خبره ده. د سکه استوا الله تعالی دنیا کې بدلو ورکی آخرت کې به مور کوي. نه نه دغه سیاسي خلق چې ویني یقینا دغه ټول هم دغه حال ده. الله دې رحم وکړي چې وا دغه اهل حق علما او نشوي په دغه میدان کې د دین او د اسلام لپاره لګیا دي کار کوي. الله دې زمون په حال باندې رحم وفرمایي. وإذا قيل لهم أو كل شيء ولا شديو تآمنوا إيمان راوړی کما آمن الناس لکه څنګه چې ایمان راوړل د خلکو یعنی صحابه قالوا نويدو أن نؤمن كما آمن السفهاء اس سي ایمان راوړو مونږ لکه ایمان راوړل دي وي کوفانو الا خبردار انهم هم السفهاء بشک خاص دي منافق دي بي وقفان دي ولكن لا يعلمون لكن نه پوي لكن دي نه پوي خپل به وقفتوب باندې نه پوهېږي د هغې له مورته نشتهرې. و دا لکل له ځین او کله چې یو ځای شي دا کله چې ملاقات وکړي دغه کسانو سره یو ځای شي دغه کسانو سره آمنو چې مؤمنان دي قالو نو وایي دي آمنا مونږ ایمان راوړی دی. و دا خلو او کله چې لاړ شي الا شیاطینی مغه شیطانانو خپلو ته یعنې مشرانو خپلو ته قالو نو وایي دي ان ماکم بېشکه مونږ تاسو سره یو دسګنو خو ستاسو سره یو انما نحن مستهزئون بشك من طوغي كو منانو پوري يو بشك ما سي گپ لگا ومنا الله يستهزئ بهم الله ببلور کی دیو تر ٹور دیو يا الله يستهزئ من الله تعالى بٹو دیو کی بدیو پسی لچا جن جہنم کی ار قیمت پور چکم تفصیل دے میں ہوا اللہ کو بدل یا دنیا کی مراد دیش کم میں اول صورت ہوا اللہ يستهزئ من الله تعالى بٹو دیو کی بدیو پسی ويمدهم او زیاد بکی دیو لغا پتو فید و غیانیم پس سرکشی خلی کی جس امرو پاس سرکشی کی زیادی گی امرو پر پس ازام زیادی گی او زیاد بکی دیو لغا پس سرکشی ردیو کیامو هون بیاق لڑاندا سرگردانا پتا بورتن لگی سرگردانا بگر جی گی جی.